د ګیس بندیش د بجلی لوډ شیډنګ او اوبو د کمی خلاف د غریب آباد اوسیدونکو په دلزاک روډ احتجاج کړی او سړک یې د څه وخت لپاره د ټرافیک لپاره بند کړی. احتجاج په موقع د مظاهرینو وینا وه چې علاقه کې د تیر یو کال نه ګیس نشته. نورو خواوشه علاقو کې په د خواوشه علاقو په نسبت غریب آباد کې زیات لوډ شیډنګ کیږي، د کم له وجې چې کورونو کې مشران، زنانه او ماشومان د سختو مشکلاتو سره مخ دي. دوی وایي چې علاقه کې د پاکو اوبو نشتوالي له وجې مختلفې بیمارو خورېدو خدشه هم پیدا شوې ده. مظاهرینو د متعلقه چارواکو نه د بجلی، ګیس او صفا اوبو مسلو حل کولو غوښتنه کړې ده.